دې خلکو خپله په خپل ځان باندې ماتم جوړ کړی، چا چې ټوپک جوړ کړی دی، دا چا چې بم جوړ کړی، او دواړو د قام د مستقبل لپاره کار کړی دی. یو سړي توره جوړه کړې، بل قلم جوړ کړی. غزل څه داسې دی چې بس هسې د دې خلکو عقیدې اړی را اړی، مولان دي چې د خپل مسلک جنډې اړی را اړی. بس هسې د دې خلکو عقیدې اړی را اړی، مولان دي چې د خپل مسلک جنډې اړی را اړی. او نه وړ چرته معلوم شو او نه پړ چرته کې ښکاري، بس هسې په کتاب کې مسلې اړی را اړی. او معلوم راته دا خلک دي پوهېږمه صاحبه، د ورځې چې 2.5 تسبیح اړی را اړی. او جی معلوم راته دا خلک دي پوهېږمه صاحبه، د ورځې چې 2.5 تسبیح اړی را اړی. او ته سپینې لیچې پټې که پناه شه د پردۍ نه، شیطان راته په زړه کې وسوسې اړی را اړی. او دا ناسته چې یوازې د ځان سره خندېږي، دا څوک ده چې په لاسو کې ګجرې اړی را اړی. او نسیمه حیران یم نسیمه، د قام سترګې مې ړندې دي، شعرونو کې یوازې شونډې سرې اړی را اړی. بل یو لنډ غزل دی چې ته رانه لاړې زه دې پرېښوم د پېغور په منځ کې، زندګي څه خو بس تېره شوه د اور په منځ کې. ته رانه لاړې زه دې پرېښوم د پېغور په منځ کې، زندګي څه خو بس تېره شوه د اور په منځ کې. او د یو سړي د تلو نه پس زما حالات داسې دي، لکه دیوال دورونه ووهي د کور په منځ کې. د یو سړي د تلو نه پس زما حالات داسې دي، لکه دیوال دورونه ووهي د کور په منځ کې. او د خدای کارونه و دوزخ یې ورته شین جنت که، یو چا ګڼلې زندګي ښه وه د اور په منځ کې. د خدای کارونه و دوزخ یې ورته شین جنت که، یو چا ګڼلې زندګي ښه وه د اور په منځ کې. او ستا د راغلو پیغامونو جواب توان نه لرم، خفه چې نشي پاتې څه دي زموږ نور په منځ کې. ستا د راغلو پیغامونو جواب توان نه لرم، خفه چې نشي پاتې څه دي زموږ نور په منځ کې. نسیمه زه د خپل وطن او د قام غم وخوړم، خو واکداران بې غمه ناست وو د لاهور په منځ کې.